اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، امید لرم چې ټول به ښه او زموږ پروګرامونه به تاسو ښه په شوق سره ګورئ. مهرباني کوئ تاسو چې زموږ پروګرام ګورئ نو که موږ نه پکې څه پاتې شوي نو موږ ته په کمنټ کې لیکئ، پته راته لګي. انسان دی خامخا خو بلا لفظونه پاتې شي، بل که څه غلطۍ کېږي نو موږ ته په ګوته کوئ. او که چا زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو هغه مو وکړئ، ځکه چې ورسره د غنټې دا بټن ووهئ چې تاسو ته وخت په وخت زموږ پروګرامونه راځي. موږ به نوي نوي پروګرامونو سره راځو انشاءالله. او اوس راځو خپل پروګرام له. نن دا هماغه تسلسل دی کوم چې د دې نه مخکې زموږ په پروګرام شوي وو. اوس د مخ تورې په جملو کې کارول. د مخ تورې چې دی نه دا هماغه شان دی چې لیکلی کېږي به یو شان، مطلب به بل څه. لکه موږ به په اشارو کنایو کې وایو مخ ورانول. اوس مخ ورانول دا پلان کې اکسیډنټ وکړو، مخ یې روان شو، دا هغه جدا دی. موږ چې وایو چې مخ یې روان کړ، مطلب دی چې دی ناراضګۍ اظهار یې وکړو، خفه دی، پریشانه دی. د خفګان اظهار کول مخ روانول، د خفګان اظهار کول دې ته وایي. بل دی مخ اړول، چې څوک یو کار نه کوي یا د یو خبرې نه منکر شي، دې ته موږ وایو چې دی مخ یې واړو، نه کوي، کار نه کوي، د مخ واړو، مخ به یې نه وي اړولی. خو لکه دا مونږ د وینایي الفاظو کې دا وایو چې مخ یې واړو، دی دې کار ته غاړه نه ږدي، نه یې کوي، یا منکر شه د یو کار نه. د دې مخ اوس مخ دی، دا خو د پښتو خپل دغه دی، خو د دې د جملو سره سره لکه په کنځلو کې په اخرو کې دا خپل نوم بدلوي. دلته اوس چې مونږ چاته وایو دا اوس کنځلې دي، جګړه کې چې څوک وایي بوتاړ. بوتاړ د اسپې او د خر مخ ته بوتاړ ویلی کېږي. دا مونږ په کنځلو کې عام خلکو ته استعمالوو چې بوتاړ ته دې وګوره، بوتاړ یې روان دی. دا مخ یادوي، مخ ته په پښتو کې بوتاړ هم وایي، خو دا جملې سره بدلېږي، د حرکاتو او سکناتو سره خپل دغه بدلوي. شکل یې ښه دی او شکل یې ښه نه دی. دې کې ډېر لفظونه دي چې زموږ د پښتو نه دي، خو لکه ځکه بیا راولو چې زموږ په وینایي الفاظو کې استعمالېږي روزمره کې. د شکل نه ښه دی. د دې دپاره بیا بل د مخ دپاره دی مشاهده. دا هم په کنځلو کې مشاهده بدله ورانه کړم، دا به وکړم، هغه به وکړم، مشاهده یې ښه ده، مشاهده یې ښه نه ده. چې کله مشاهدې ټکي راشي مطلب دی چې صفت نه کېږي. دا په غیبت کې، پرواني کې، په جګړه کې دا لفظ استعمالېږي، بوتاړ او مشاهده. شکل په ښه دغه کې استعمالېږي، چې بل لفظ ورسره کې نو هغه شان معنا ورکوي، لکه روان شکل، ښه شکل. خو بوتاړ چې دی نو دا پرواني کې استعمالېږي یا مشاهده. ښه وربوس چې دی دا هم د جګړې په ټایم کې استعمالېږي. خلک وایي یاره دا سپېره وربوز یې نیولی دی، روان وربوز یې نیولی دی. نو دا په خپله چې صرف وربوز استعمال شي نو هم پته لګي چې دې کې د خوشحالۍ یا د هغه اظهار نشته. مخ ته څېره هم وایي په پښتو کې. څېره ښه ده، څېره نه ده ښه، څېره یې روښانه ده. دا د پښتو خپل لفظ دی. دې کې ټول لفظونه چې دي نو دا استعمالېږي. مخامخه، دې کې هم دا مخ استعمال شوی، که دا مخ دې لر کې مخه معنا نه ورکوي، او ځان له مخ دی. خو مخامخ هغې ته وایي چې ستا په وړاندې څوک وي او خبره کوي، په مخامخ یې ورته خبره وکړه، په وړاندې هغه ته یې په روبرو په پښتو کې په اردو کې وایي. په مخامخ یې ورته خبره وکړه، د هغه په وړاندې یې خبره وکړه، نیغه خبرې وکړه، سمې وکړه، کږې وکړه، دا مخامخه. مخ تورن،
مختورن موږ هغې ته وایي ملامته ته، دا پلانکی ملامته دی، په یو کار کې ملامته شي دا مختورن دی، یا ککړ دی، په یو غلط کار کې ککړ دی، په دغه کار کې مختورن دی. دا د دې لپاره استعمالیږي. لکه مختورن تورن د تور نه وتی، نو تور مخه لکه سزا چې چاله ورکړي د هغه چې ونیسي نو ده له مخ تور کړي وي په خر یې سور کړي، دا هغه مختورن دی. خو دلته مختورن بیا د ملامتیا دا ښه کوي. بل ځای کې موږ وایو چې دا پلانکی مخ کوي او مخ نه کوي. مخ کول یعنی مخ کوي، د بنده کارونه کوي، خیال ساتي د هر چا، دا مخ کولو والا دی. او مخ نه کولو والا دی دا بنده چې دی نو دا که خپل هم دی که دوست دی که رشته دار دی خو مخ نه کوي د چا، د طبیعت نه سخت دی او خپله کوي د بل نه اوري. دې ته مخ کول نه کول. ها مخ ترې پرېوځي دا هم د خفګان اظهار دی، ناراضګۍ اظهار دی. او مونږ وایو چې دی ناست دی یو سړی خفه ناست او بالکل شکل یې روان کړي نو د هغه لپاره دا جمله استعمالیږي چې مخ دې پرېوځي. مخ پرېوځي نه خو دلته دا استعمالیږي چې مخ دې پرېوځي، دې مطلب دا دی دی ډېر زیات خفه دی مې چړی په خپل حال یې پرېږدی. ها تورمخې دا د میندې دی بچو ته وایي که نه تورمخیه، دا هم د غصې په وخت دغه استعمالیږي. مخ پې تور نه وي خو تورمخې ورته دې لپاره ووایي چې غصه پې وباسي. مخ ملازه، ملازه د چا مینت کول، چا لوی لوی ویل، صفت کول بې ځایه. او دلته مخ ملازه چې ده یعنی په پیژنګلو باندې چې څوک پیژني هغه له کار کوي، چې څوک نه پیژني نه کوي، یا د چا نه پیدا وي هغه له کار کوي او که د چا نه پیدا نه وي نو هغه له کار نه کوي. نو دې ته وایي دا په مخ ملازه کېږي دا کار. مطلب دی چې ستا ورسره تعلق وي، تا ورسره چېرته ښه کړي نو تا سره به هم وکړي، یعنې نه کوي. ښه کوږ مخې، مخ کوږ نه وي خو دا هم د دغه غصې لپاره استعمالیږي چې دا میندې بچو ته اکثر دغه وایي یا پلاران هم وایي کوږ مخې. مخ مروت، دا هم هغه مخ ملازه شوه، دا مخ مروت چې د یو مخ مروت یو سړی تعلق لري، دومره تعلق لري چې هغه هر څوک پېژني او هر څوک یې پېژني، د هغه کارونه کېږي یا هغه خبره منلی کېږي، دې ته وایي مخ مروت. پلانکی په مخ مروت کار کوي هسې نه کوي. مطلب دی چې څه دې ورسره کړي، څه ښه دې ورسره کړي، یا ورسره څه ښه کول غواړي، یا مطلب دی چې څه ورکول غواړي، دې ته مخ مروت وایي. ښه یو سړی دی هغه مخاورز دی. مخاورز دا دی چې ډېر تعلقدار دی، هر چا سره تعلق دی. ښه په جي جان نو د داسې سړي په هر ځای کې چلیږي داسې بنده. نو دغه بنده ته وایي مخاورزه، چې په هر ځای کې لار وښکې شي، کار وباسي، دغې ته مخاورز وایي. ښه مخمخې، مخمخې هغې ته وایي چې په مخامخ باندې ستا صفتونه کوي بې ځایه، او دې دپاره نور لفظونه هم ډېر استعمالیږي خو بس دی مخمخې دی، په مخامخ باندې دی ټیک ټاک وي، او که پیشي شاشه بس بیا هېڅ هم نه وي. دغې ته وایي مخمخې چې په مخامخ د خلکو صفت کوي، خپل کار پې کوي، خپل مطلب ترې اخلي، دې ته مخمخې وایي. ښه تورمخې دا خو موږ لیکلی دی. د مخ کاسه، دا اوس داسې استعمالیږي لکه دا شکل نه دی، دا ټول دې ته د مخ کاسه وایي. د مخ کاسې روانه ده، د مخ کاسې سمه ده، د مخ کاسې ډوغله ده، د مخ کاسې ډکه ده. نو دا مختلفې معنی ورکوي، لکه د ښه لپاره هم استعمالیږي، د بدو دپاره هم استعمالیږي. د مخ کاسه. زیړمخې، لکه کم یو بنده چې بیمار وي هغه ته هم موږ وایو چې یاره دا مخ یې زیړ دی یا زیړ مخ یې نیولی دی، دی بیمار دی، ناجوړه دی، رنځ یې په رنځ اخته دی. بل دا هسې هم د غصې اظهار کې ویلی کېږي زیړمخیه، لکه ښکلی نه یې زیړ یې.
ها دا مونږ وایو مخنیوی، د دې کار مخنیوی پکار دی، دې له داسې تدبیر پکار دی چې دا ونه شي. دا سیلاب را روان دی، د دې سیلاب مخنیوی پکار دی. مطلب دی چې بند ورته وال غواړي، مخې نیول غواړي. یا یو ځناور دی خطرناک ځنګلي را روان دی، د دې مخنیوی پکار دی چې دا بیا داسې نه کېږي، نه راځي. مخنیوی، لاره نیول، لاره بندول، رخ بدلول، دې ته مخنیوی وایي. او مخ سور کول، دا مونږ په جګړه کې وایو چې یاره مخ یې وله سور کړو، هغه له پړک ورکړه، مخ یې وله سور کړو، نو هغې یې داسې کړه چې شکست خوردی کړه. هر یې ومنه د چا چې مخ سور دی، نه دا اندازه لګېدلي چې دی وهل یې خوړلي دي، د مخ نه اندازه لګي، بل ځای نه نه ښکاري نه. ښه مونږ هم هغه کې استعمالوو چې دا نوراني مخ دی. یعنې مطلب دا دی چې کوم یو شکل مخ څېره په بنده باندې ښه لګي، په هر چا باندې ښه لګي، او چې هغه سړی دغه شان نوراني مخ وویني نو هغه ته خدای رایاد شي یا مذهبي طرف ته خیال شي، نو دغې مخ ته نوراني مخ وایي. مونږ وایي د مخ نه رڼا خېږي، رڼا د هېچا د مخ نه نه خېږي. دا همدقې یا نوراني مخ وي چې په بنده باندې ښه ولګي، د هغه دین طرف ته توجه راوګرځي د هغه د لیدو سره، دغه نوراني مخ وي. مطلب دی چې د خدای نور نه ډک دی. ګرانو ملګرو، امید لرم چې تاسو به زموږ د پروګرام نه خوند اخیستی وي، او انشاءالله بل نوي پروګرام سره به راځو بیا. اوس د الله په امان.